اے خاصان رسول، اے خاصان رسول، وقت دعا ہے امت پہ تیری آنکھیں عجب وقت پڑا ہے۔ جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ جس دین کی مدعو تھی کبھی قیصر و کسریٰ، جس دین کی مدعو تھی کبھی قیصر و کسریٰ، خود آج مہمان سرائی فقراء ہے۔ جو تفرق اقوام کی آیات مٹانی، جو تفرق اقوام کی آیات مٹانی، اس دین میں خود بائی سے اب بائی جدا ہے۔ قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ درود شریف جمع ہوئے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وآلہ وعترتہ بعدد کل معلوم لک۔ امزولو کشرانو سٹیج بائیں تاسو مخامخ ناس علماء کرام، رب زیدی علماء پو عمرنو کی و علمونو کی اللہ برکت واچی، او د دوی دا راتله دی رب د دې علاقې دپاره او موږ او تاسو دپاره باعث د خیر وګرځئ. انشاءاللہ زمونږ چې کوم مهمانان خصوصي دي انشاءالله هغوی تشریف اوري تقریبا نږدې ده، هغوی به تفصیلي د موقع مناسبت سره انشاءالله موږ او تاسو ته ارشادات فرمایي. دقه شان د مینې محبت مظاهره وکړو ترسو پورم چې هغوی رسخت کړي ني نو مخکې به نه ځو که خیر انشاءالله. صحیح ده که خیر یې کنه؟ او بیا خاص کر دا بوډاګان خو خدای ګردي خو نو ټک څه کار نشته دی، که څه شته دی د ګیا د راوړو نه وتي دي او کور کې هم خاص نه پرېږدي. اکثر دا بوډاګان بیا مونږ ته جومات ته راولېږي. هلکه کا بابا ته جومات ته ځه که نه، د خدای خاطر وکړې ته کور څه کې سړیا، نو چې راشي بیا ته احسان قاري صاحب په جومات کې تنګ وي، کله به پوړ پسې نښتې او کله به څه پورې. خو دا هم الحمدلله چې د آخره خاتمه خو د جومات سره شي که نه، دا ډېره ښکلې خبره ده. نو بیا خاص کر دا بوډاګان معمر دي خو چې قدم وانخلي انشاءالله ښکلي علما مفتي صاحب دامت برکاتهم العالیه او دی به تشریف اوري کوي او نور علما هم دلته ناست دي. زه خو صرف اجرې په بنا باندې یو څو شعرونه راته وویلې او نور تفصیل کې نه ځم. ته چا څه جرګه د جرګو خو زړه ټک او پړک کو نه مني خلک، خو بیا هم خامخا خلک ګوزي ستاسو مینه ده. نو دا دعا به م انشاءالله کوو چې خیري خبره پای تکمیل ته رسېدلې ده، خو چې رب یې زړونه یو بل ته نرم کړي ورته رغاړي بس خبره ختمه شي. مګر ډېر ښکلی محفل مجلس دی او نسبت یې تاسو ته معلوم دی او زمونږ او ستاسو هم یو نسبت دی. ښه رب دې مونږ او تاسو کې د نسبت قدر پیدا کړي. بس رب مخلوقات پیدا کړي دي او دا انسان اشرف المخلوقات دی، خو دې په ضمن کې رب یو اعلان جاری کوي. سورة العصر کې رب قسم کړي په وخت د مازدیګر باندې یا په عمر د انسان باندې یا په عمر د امام الانبیاء باندې چې بني نوی انسان تاوانی دی.
ګټور څوک دی الا الذين امنوا الله فرمای ایمان والا ګټور دی الحمدلله زمونږ او تاسو نسبت دی ښه خو رب دې مونږ او تاسو کې دې خبرې قدر پیدا کړي هر قوم هر ملت چې قدرمندي کړې ده د وخت قدر کړې دی او د خپل مشر قدر کړې دی رب هغوی له لوی مقامات ورکړي دي او کوم خلک چې د بې قدرۍ په زمن کې خپله زندګي تېروي دلته هم تاوانیان دي او آخرت کې به هم تاوانیان وي الله دې موږ د آخرت د تاوان نه وساتي قدر به دا یو خبره کوم بس کوم قدر کله لږ شان موته سوچ او فکر وکړو خاص کر دا معمر ځان ته به ما شپېته نه زاوړېدل یم تقریبا دا شپېتو کالو خبره ما یو 15 کاله مخکې م کړې او کس ما ته بادشاه صاحب پته پې نه شو چې ستا د عمر ولاړ دی مخکې ځي که وروسته ځي ته کله راشو تپوس وکړو هم د شپېتو مې د خدای خاطر وکړه ولې بېټې مو مخکې کې او که درې شپېته مې ویلې نو امام الانبیا تشریف وري کړې ده به ټک ټوک دی الله دې خیر وکړي هلکه مر نه یېرېږي که نه یېرېږي زه خو ترې نه یېرېږم تاسو راته پته لګي بادشاہ او وزیر پخوا په زمانه بادشاهان ښکلي خلک وو وزیران هم د سړي زامن وو کار ټول برابر وو اوس خو لانجې دي بس څنګه چې مې وي هغه شانتې جې وي اور وختونه مو څه ډېر وو د ښکلو خلکو محافل مجالسې به یې کولې علما به راغونډول علماو سره به یې نسبت و څه مسله به ورته پېښه شوه نو علما به ځان له راوستل مجلس به جوړ کړو ټیکلې مڼې پروګرام به وکړو نو وزیر او ستا خدای ایمان سلامت که بادشاہ ناست دی په دې کې یو ملنګ را روان دی د ټاټ باټ جامې دي کچکولو سره دی ستا خدای ایمان سلامت کا او بادشاہ دی وزیر ته لکه وزیره ویل ها ویل دا سړی ملنګ سه یو کار وکړ ویل څه وی بس د خدای په نامې راوله او دا ټاټ باټ جامې ته لرې کا او دا سره له خګه مونږ کو خې برش کا صفای کا خمدار او خې معطر کا او شاهي مهمان خانه کې شپه ور کا او سحر به ما ته حاضر کا مزه حکم تعمیل وکړو ملنګ بو ته بس قسمت خو د دنیا سپګي ورګي بګي شي خو بس خې صفا ګوري لای بوای باندې ولمبو خې برابر کو خې معطر کو په ډبل بیٹ کې شپوکلا سحر شو بادشاہ دربار لګیدلې دی ملنګ مخامخ شو بادشاہ وته وای ملنګ څنګه شپه وا او ته بوسکې شوې بادشاہ یو شپه تیر شو هغه خدای دې پټانا کوریت کته ما ته باندې تبيو وکړه د دنیا صابونونه صرفونه دامه د باندې خرج کړل سفاره صفا مې کړی او په شاهي محل کې مې لښپه دا خو زما ور سره صفاتونه کو بس هغه ستا خدای ایمان سلامت که بادشاہ وزیر ته ویل کې کار وکړي هو بیا خپل جامې ته واپس واچو سره د لاړ نشي دا نه چې موقع پیدا کی و تختیزونه لباس او نسیوري خپل لباس ته واپس واچو او خې برابر کا او بیګاله بشپه د اسونو پاستبل کې ورکه ملنګ وجه خدای کوس پلانجا وړېدلې او کلمې صفاکې او کلمې مسخاکې خو خیر واپس خپل لباس ورته واچو او شپې ولا پاستبل د اسونو کې ورګند اسونو زه خو تاسو کتلې د ذمہدار یې ناکاره غوجل الله سحر شو به دربار لګیدلې بادشاہ ناس نه ملنګ به مخاموش شو ملنګ وایا څنګه شو هغه به مسکې شو ای بادشاہ یو شپه تیر شو بادشاہ ویل عجیب خبره ده وای بادشاہ سلامت رب دې منګ او تاسو کې د وخت قدر پیدا کی وخت د چا انتظار نه کوي کډېر خوشالیانی وی او ډېر قسمه قسم نعمتونه وی هر قسم وافر وی او یا ډېر غمونه وی قسمه قسم تکالیف وی وخت تیریږي وخت د چا انتظار نه کوي سليمان عليه السلام خپل وزیر ته وی زماله په دې نګینا په دې ګوته باندې غمی باندې داسې لیکلو کا چې کله خوشالم چې وته وګورم خفه شم او چې کله خفهم چې وته وګورم خوشاله شم نو بس هغه ولا وزیر کنه بیا د پیغمبر وزیر وته ویل کله دا وخت به تیر شي دا وخت به هم تیر شي فارسی کې شعر د کوپړې نه وته وی دا وخت به هم تیر سليمان سلام چې بدا سو قتل کله ډېره خوشحالي چونکه پیغمبري شان دی خو منګو تاسو ترغیب دی تاسو به قتل خپه بشو او چې کله خفغانو تاسو به وته قتل خوشاله بشو وخت عرض میدان ملګرو رب دې منګو تاسو کې د وخت قدر پیدا کی
کوم خلکو کوم قومونو چې د وخت قدر کړی دی الله ولوی مقام ور کړی دی یو خپل شخصیت واته نه لس نړۍ په یو کاسه کې داسې ګول کی او راوېړې ویس کی او شیخ وته وی سیب دا او ته بچیا وخت نشته دی وخت دا پینشپه غته نه لس نړۍ دا په دې کاسه کې واچومو داسې پیتی کې مو ګولې کې مو داسې اوس کما بدن ته می تقویت ملاو شي د یوې نړۍ په زمن کې ما سوچ او فکر کړي چې یو نړۍ خلی ته واچوما او دا چباو مو دې باندې د دش کټري استعمالو منو سل پیری پکې اسم ذات درب الله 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 کلی خلق من سو یاله کاجی صاحب سنجل لے یاره بس وخت لدی کا ورګو وخت لدی کنه وخت منګ لدی کرا گئی سار کیږي او مقام کیږي غرب आवाज چې کاکا مړ شو لالا مړ شو دادا مړ شو وغیرہ وغیرہ ملګرو عرض می دایره محفل مجلس دغه غرض او غایاد او مقصدی اصلیم داده او ثمره دادا چې دا خپل علما منګ او تاسو د قال الله قال الرسول بیانې په سوجه باندې چې منګ او تاسو کې شوق او ذوق پیدا شي دغه مزله بغاړه ده ناشنا کور ته وځو چې خپل بچی هم تیار کو ځان هم تیار کو د علماء سره محبت وساتو بیا به ان شاء الله نه ختمېدونکې ژوندۍ زمونږ او تاسو خیسته وي کې خیری نو ملنګ ته ویلي و استا خدای ایمان سلامت کا وخت د چا انتظار نه کوي هر قلندر تا سکندر د مچ وزر خکاری هر قلندر تا سکندر د مچ وزر خکاری نادانت د لیونو خيار سبیجنی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین بیا زما په خبرو باندې سوچ کوي خان ک خوان دې درکړیو کني درکړې نو بس یو وخت سورې کش